راپورونه وایي ایران د امریکا د الوتکو وړونکې بېړۍ په نښه کړې. د حقیقت چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. په سر کې یادونه کوم که حقیقت نیوز چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره همدا اوس یې سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ مهم او تازه خبر تر ټولو دمخه تر تاسو در ورسیږي. راپورونه وایي ایران د امریکا د الوتکو وړونکې بېړۍ په نښه کړې. راپورونه وایي چې د منځني ختیځ په حساسو سمندري اوبو کې د ایران او امریکا ترمنځ کړکېچ نوې مرحلې ته داخل شوی. ځینې سیمه ییز او غیر رسمي سرچینې ادعا کړې چې ایران د امریکا یو الوتکه وړونکې بېړۍ په نښه کړې، که څه هم تر اوسه د دې ادعا په اړه د دواړو هیوادونو له لوري بشپړ او رسمي جزئیات نه دي خپاره شوي، خو دغه خبره په سیمه او نړۍ کچه پراخ غبرګونونه راپارولي. د خپاره شویو معلوماتو له مخې پیښه د سیمې په هغو اوبو کې رامنځته شوې چیرته چې له څه مودې راهیسې امریکایي سمندري ځواکونه حضور لري. ځینې سرچینې وایي چې برید د توغندي د لارې ترسره شوی. د راپورونو له مخې د پیښې وروسته په سیمه کې د امریکایي ځواکونو امنیتي تدابیر زیات شوي او د نورو پوځي واحدونو د چمتووالي کچه لوړه شوې. عیني شاهدان وایي چې د برید له خبر خپرېدو وروسته په سمندر کې پوځي خوځښتونو زیاتوالی لیدل کېږي. تر دې دمه د امریکا دفاعي چارواکو دا موضوع په اړه رسمي او تفصیلي څرګندونې نه دي خپرې کړي، خو ځینې امریکایي رسنیو د خپلو سرچینو له قوله ویلي چې د پیښې په اړه څېړنې روانې دي. ویل کېږي که برید تایید شي نو واشنګټن به یې مناسب ځواب وارزوي. ځینې شنونکي باور لري امریکا به هڅه وکړي موضوع په دقت سره وڅېړي، څو له هر ډول بیړنیو پراخ پوځي غبرګون مخکې معلومات راټول کړي. دوی وایي چې د داسې پیښو په صورت کې کوچنۍ تېروتنه هم د پراخې شخړې لامل کېدای شي. بل لور ته د ایران له لوري هم تر اوسه رسمي اعلامیه نه ده خپره شوې، خو په تېرو وختونو کې ایراني چارواکو څو ځله خبرداری ورکړی که د دوی ملي امنیت ته ګواښ پېښ شي نو سخت ځواب به ورکړي. ځینې نږدې رسنۍ ادعا کوي ایران د خپل دفاعي وړتیا ښودلو په هدف دا ګام اخیستی، خو د ادعاوې له خپلواکو سرچینو نه دي تایید کړي. د پیښې له خپرېدو سره سم د سیمې هیوادونو اندېښنه څرګنده کړي. د خلیج هیوادونو له لوري د احتیاط غوښتنه شوې او ټینګار شوی چې باید له هر ډول داسې اقدام څخه ډډه وشي چې وضعیت نور هم خراب کړي. ګرانو کتونکو، زموږ د نن ورځې چمتو شوی خبر تر همدې ځای و. تر بیا مو په الله سپارم.